د اریوب ځاځوی ولسوالۍ اوسیدونکي له احمد خیلو د ځاځي اریوب تر ششتې بازاره د همدې شاوخوا دیرش کیلومتره کنډ کپر سړک په تګ راتګ کې له مشکلاتو سره مخ کړي دي. ځایي خلک وایي نه یوازې مرکز ګردیز ته پر وخت خپل ناروغان نشي رسولی، بلکې د تفریح لپاره له ګڼو ولایتونو سپینې شګې سیمې ته یې د سیلانیانو په راتګ کې هم ستونزې جوړې کړې دي. د سړک غوښتنه مونږ مخکې کړې وه، هغه وخت کې مقصد چاپرینه خودو او اوس هم د سړک غوښتنه کوو، ځکه چې مریضان لري د ځوځي، هغه پر مونږ یې لرو مریضان، دا مریض چې مونږ نقل کوو نو هغه دی دا خطر سره مخامخ. دولت جمهوریت کې مو شل واره عریضي کړي، شل واره مو غوښتنه کړې ده، مونږ ته د دوو سپورې هغې مونږ غوښتنه چا سار ته ونه رسوله. په دغې ولسوالۍ کې د حکومت محلي چارواکي هم د خلکو ستونزې مني او وایي د پخېدو لپاره یې د سیمې د اوسېدونکو غوښتنې له اړوندو ادارو سره شریکې کړې دي. د ولایت مقام ته مخبره کړې ده، د ولایت مسؤول سره مخبره شریکه کړې ده، هغه زموږ سره دا وعده کړې ده چې دغه تیر چپالونه چې کوم دا پروژه وه منظور شوې ده، خو کار نه دی باندې سوی. په آینده کې به انشاءالله العزیز دغه سړک د ډنډې پټان د دو سړکې سه بیا د اریوب تر ولسوالۍ پورې دا سړک باندې به کار شروع کېږي. د ځاځي اریوب او احمد خیلو ترمنځ غځېدلې همدغه لویه لاره چې هره ورځ پرې لسګونه موټر تګ راتګ کوي، په تیر جمهوري نظام کې د وخت چارواکو د سیمې له اوسېدونکو سره د دغې لارې د رغونې ژمنې وکړې او حتی دغې لارې ته بودیجه هم ځانګړې شوې وه، خو عملي کار پرې پیل نه شو. حبیب الله سراب، اریانا نیوز، پکتیا، د احمد خیل ولسوالۍ.